السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید لرم چې تاسو ټول به روغ جوړې. ملګرو، نن در سره یوه ډېره دردونکې واقعه شریکومه چې په اسوات منګوره کې بدبخته خاوند خپله ښځه قتل کړې ده او بیا هغه بدبخته خاوند تښتېدلی چې پولیسو په یوه ګنټه کې دننه ګرفتار کړی دی. دوستانو، هغه ښځې ته چې وړوکی ماشوم زوی ورته په چغو چغو جاړي، سلګۍ ورته وهي، خو مور یې مړه پرته ده، په لاره کې مړه شوې وه. دغه بدبخته خاوند قتل کړې وه. دوستانو، د قاتل د خولې څه وینا ده، خپله ښځه په داسې څه وجه باندې قتل کړې ده. دغه ټول معلومات در سره په دې ویډیو کې درکوم، خو زموږ دا چینل در سره سبسکرایب کړئ او ورسره د ګنټۍ نښان ووهئ چې هر یوه ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره میلاویږي. ملګرو، دا واقعه پرون نه بله ورځ ته په اسوات منګوره کې شوې ده چې بدبخته خاوند خپله ښځه په لاره کې په ډزو باندې ایښې ده او هغې قتل کړې ده. دوستانو، ښځې په لاره کې پرته ده، خو وړوکی ماشوم زوی ورته په سلګو باندې جاړي چې مور یې راپاسه، مور یې راپاسه، خو مور یې مړه پرته ده. دوستانو، په یوه ګنټه کې خاوند بیا پولیسو ګرفتار کړی دی. د خاوند د خولې دا وینا ده چې زمونږ په کور کې څه جنګ جګړې وي، زمونږ د کور معاملاتو، د دوی د کور یو بل سره معاملات ټیک نو، یو بل سره به یې جنګ جګړې کولې. خاوند به یې کار خو نه کولو، ښځې به یې په پردي کورونو کې کار کولو، د خپلو بچو دپاره او د خپل دغه بدبخته خاوند دپاره به یې پیسې ګټلې او د کور ضرورت به یې پرې پوره کول. نو هغه چې کله د بهر ته اوتې ده چې ځان له څه روزي وګټي، د چا په کور کې کار وکړي او د خپلو بچو له روټۍ راوړي، نو هغه چې کله د پردي کور ته تلله، نو په لاره کې ورته دغه بدبخته خاوند راوتی دی او په ډزو باندې ایښتې ده چې بیا زوی ته پته لګېدلې ده چې زوی هم ورسره، نو مور یې په لاره کې پرته ده مړه، خو زوی ورته په چغو باندې جاړي، سلګۍ وهي چې مور یې راپاسه، مور یې راپاسه، خو مور یې مړه ده. دوستانو، دا یوه ډېره افسوسناکه واقعه وه چې موږ تاسو سره شریکه کړه. بدبخته خاوند هم ګرفتار دی، هغه له به اوس خو سخته سزا